یو سو خبری د پیر سبا بابا جی ما تکړه بیان او سالکا راشا لمه خپدی چې دل ریشي خفګان یو سو خبری د پیر سبا بابا جی ما تکړه بیان او سالکا راشا لمی خبری چی دل ریشی خفگان او سالگا لمی خبری چی دل ریشی خفگان او دا بابا جی او سو خبری راتا بیان کمل غلاری او دا بابا جی او سو خبری راتا بیان کمل غلاری راتا بیان کمل غلاری دلی منو پنا لیدلی بی میل یم قربانا یو سو خبری د پیر سبا بابا جی ما تکا بیان سالکا خپدی چی تل ریشی خفگانا او بابا جی ډیر زیات قدردانو پوړو لویو باندې ګرانو وی بابا جی ډیر زیات قدردانو وی پوړو لویو باندې ګرانو پوړو لویو باندې ګرانو ولیدی د خدای پدی گوادی تو تکر کی د اسمان یو سو خبری د پیر سبا بابا جی ما تکا بیان او سالکا رشال می خپدی چی دل ریشی خفگان او تا بابا جی سر صحبت کړی دی هم دې داوی پلاس بیعت کړی دی تا بابا جی سر صحبت کړی دی هم دې داوی پلاس بیعت کړی دی چا پیر بو دا بابا جی نا څنګه کوله موردانا یو سو خبره د پیر سبا بابا جی ما تکا بیان سالکا راشا لمی خبری چی تیری شی خفگان او اخکلی عاشق دا پیغمبر پخو اخلاق منور اخکلی عاشق دا پیغمبر پخو اخلاق منور پخو اخلاق منور بابا زمونگا او پاولا چی پاولیانو کی سلطان یو سو خبری د پیر سبا بابا جی ما تکا بیان سالکا رشا لمی خپدی چی تل ریشی خفگان او دا بابا جی پا کمالاتو خبر کما پا واقعاتو دا بابا جی پا کمالاتو خبر کما پا واقعاتو خبر کما پا واقعاتو چی مینا میور سر پیدا شی صاحبا سو چندانا یو سو خبری د پیر سبا بابا جی ما تکا بیانا سالکا رشا لمی خپدی چی شی خفگانا یا بابا جی کی دا
دا صفتو او چی لوی کند سخاوتو بابا جی کی دا صفتو او چی لوی کند سخاوتو چی لوی کند سخاوتو د پیس چینوا د پیر سبا کلی دوی بندی ودانا یو سو خبری د پیر سبق بابا جی ما تکا بیانا یو سو خبری د پیر سبا بابا جی ما تکا بیانا سالکارا شا لمی خپدی چی تلری شی خبگانا یا عمرا حیات وی صفتونا او شمارلے نشم کمالونا وی عمر حیات وی صفتونا شمارلے نشم کمالونا شمارلے نشم کمالونا خوشکر پدی قاری صاحب مبارک قدر دانا خوشکر پدی قاری صاحب مبارک قدر دانا سو خبری د پیر سبا بابا جی ما تکا بیانا یو سو خبری د پیر سبا بابا جی ما تکا بیانا سالکارا شا لمی خپدی چی دلری شی خفگانا سالکارا شا لمی خپدی چی دلری شی خفگانا ماشاءاللہ آوازو ندی دیر گران محترم ورونو حسن جان صاحب او اختشام الحق صاحب اسٹوڈیو انوار مصطفی عمر زی سالکارا شا